نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب اے تاسو سګمان کوي چې تاسو دی داخل شي او نه دی نو زي جنت تا تر دې وخت پورې تاسو دې راغلي مثالونه او حالات تا کسانو تیر شوي دي مخکې تاسو نه رسیدلو هغه ته ضررونه تکلیفونه مالی کمزوري مالی نقصانات مالی تکلیفونه او جسمانی بدنی تکلیفونه او لقول شو هغه په دې تکلیفونو کې تر دې چې رسول الله کسانو چې ایمان راوړو چې کله به امداد د الله خبردار واوري بهشکه امداد د الله نږدې ده سورۃ بقره آیت نمبر 214 قرآن مجید دا وخت چې کوم مخاطبین هغه صحابه دي او د صحابه زندگی وړه پاکه زندگی و او د امتحانات سره ډکه زندگی و نه اوی ته دا خبره کوي چې تاسو څه خیال لرئ چې تاسو دې د امتحان نه بغیر جنت ته داخل شئ نو د دې دوار او د دې زمانه او 1500 کال بعد مسلمان او مؤمن دا خلکو سره چې موازنه کوي نو بیا خو دې بیکار دي دا زماني خلکو ته چا داسې خلکو په ځړه پاکو انسانانو پیریان نو او پرشتیم نوی همه خواهش لرو عوام وګی کېدل عوام تګی کېدل همه خوب ته ضرورت راتلو هم خپه کېدل دا نه جره بس هغه انسانانو چې نه خپه کېدل او نه وګی کېدل او نه بیمار کېدل او نه څه تکلیف ملوي د خلکو په ذهن کې داسې سوچي لکه د عام خلکو د نبی علی السلام په باره کې هر یو سره د خپل سوچ مطابق دا کې د بعض خلکو په ذهن کې داري نبی علی السلام بس یې سملنګو بعض خلکو په ذهن کې داري چې نبی علی السلام بس ته جمعات په ګټ کې نه وړاندې بهر رئیس نو خبر نو یا لکه دې زماني زموږ د بعض نیکان صاحبان بزرگان چې ځان ته بزرگان تاسو د کتلې کنه مصنوعات اسپیمون چې کومه تویږي چې په ذکر رواني کنه نزان له ممتاز جامع جوړې کړي چې محفل کرن نو دي داوی د نور خلقو نه ممتاز سي دي خلق یې لکه دا خوري غټ سړی دی پلان کې سي دی پلان کې سي دی او حال دار چې تبرانی حدیث ته نبی عليه السلام د امت کې ځان لا د داسې کپړو چې پاوی کې ریاکاری راځي او پای کې او دکلاو راځي او ممتازیت راځي جدای راځي دې نه منع کړل تحفۃ الحوزی علامہ عبدالرحمن مبارک پوری هغه ترمذی په شرح کې ایمان سادهګۍ نوم دې ندی تحت لګي دا حدیث راوړل دي دا تبرانی حدیث دی او به حقیقت دی چې نبی علیہ السلام د ډیرو نرو جامونه منع کړی دا او داسي خلطو ملتونه چې غټ غټ نستونی چې خلک وایي چې لکه راشه دا بزرګ دی یا دې چې کپڑے د بزرګۍ اشارات اسلامي جامې جوړوا پنسي پړکونه وچتي ساته او نستونی یو د چوغې نستونه دی هغه به تر سوکي پوری
او یو چې کوم دی نو د کمیس نستونه دی هغه د کفه پوری د مړوند لیچې پوری نبی علیہ السلام د وخت عبد القیس نستونی کټ کړ دی الله مې نیوي چې نستونی کټو وجدا تاسو نخیم جوړی کړی دي نو دا ځین را رواني خلکو ته پته ولګي چې وا دا کی الګ خيسته ګیره پرې ده بعض انسان به پرنګ باندې وتک توري سری جامې را غوستره شډل بډل یا په ولولاد زماني لکه ویسی قرنی را روانو چانه پیجنده نه پاکی سے نخوا ممتاز نخوا بکنوا شدل بڑل انسان دی خپیب لخپیرا روان دی او ملنگ سیده ساده جامعی دی او روان دی پا یو قابله کی حج تا روان دی او عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا مسلم حدیث تا نبی علیہ السلام دا وصیت کړو چې ویسی قرنی راشی ملاقات سره وکا او بیا ورته وایي ته دعا وکړي مستجاب الدعوه ده د مور ډېر تابعدار بندر او چې کله د نجد د قرن د علاقې نه خلک راځي نو عمر فاروق نو ته ولاړي او چې هغه معلومات شو خلکو نه تپوس کوي ګور امیر المؤمنین هم څوک نه پیژني اوس خو دا دغه یو سړی را روان الله کدا خپلان کې سیب راغی او جو سیب دي ځان سنبال کړي چې وکړو عمر فاروق رضی اللہ عنہ چې ناغم چانه پیژاندو چې دا امیر المؤمنین د شیطان دشمن ولړل ها د رحمان دوست او شیطان دشمن عمر فاروق رضی اللہ عنہ چانه پیژاندو چې دا امیر المؤمنین دی دا انسان دی چې په نیمه دنیا باندې د حکمرانی ده د 54 تر 57% پوری دغه حکومت او يهود عیسایان او آتش پرست داغه نه چې کومه لړزانو په یره کې پراتو او ابلیس شیطان او عام شیطان خدا پرې د ابلیس او هغه بو تلار پر خودله ورکه گرفتار کوم نه درمه می چاپلا خلاصې بیا هغه انسان ته ولر له سو کې نه پیژني او د بل طرف چې هغه انسان روان دی چې هغه ته امیر المؤمنین ولر له دا قدر دین معلوم شو هغه ته سو ولر او چې تاسو وکړو چې تاسو کې وېسته وېسې قرنی نا ورته چا وېس کوم گشتا غرو سره روان دي دا زموږ بس یو ملنګ خړې ده ساده ملنګ او دا ساده ملنګ اچھا تاسو په جنې تاسو دې څه پته لري دا څنګه انسان دې څومره قدر یا چې راغې نو عمر فاروق رضی الله عنه ورته ته وېسه ول چاو ول ما ته دعا وکړه نو وساوته دعا وکړه دعا درته غواړي ژوندونه مړونه د هر ژوندۍ نه دعا غواړي دې کوکیلا ته چې کوکیلا ماته دعا وکړه دې پیر صاحب ته وایي ماته دعا وکړه هغه بل سپینګری ته وایي ماته دعا وکړه دې کیسه دې مولا سره ضروري خو نه چې مولا دعا کوي بس چاته وایي کې دې چې دا دعا دې مولا سره ډېر راخی دعا قبول شي پلار ته وایي مور ته وایي تر ته وایي ماما ته وایي مشر ته وایي سپینګری ته وایي نه نه کنه یو امامت صغرا ور سره ده امامت کبرا ور سره ده عمر فاروق ته او دا غبل سره نه امامت صغرا شته امامت کبرا هغه ته ماته دعا وکړه ولې کنه ویسې قرنی چې یو ویسې قرنی نه پکروړاو ویسې قرنی راولې د عمر فاروق شین نقطه نه رسي ویګه خبره کنه ویسې قرنی یو نه چې پکروړاو راولې کروړاو نو د عمر فاروق شین نقطه نه رسي چې د چا په زبان د چا په سوچ د چا په رائے د پرنه قران نازلېږي قران عام حدیثو کې درې څلور راغلي دي نوٹ چې مجموعي راغون کې دیالس مسائل د اسمان د عمر فاروق د رائے مطابق راغلي دیالس اوس هغه انسان هغه ته ولر او چې کله هغه دعا وکړه ناخته پورته وکړه چې دا څوک ته ما خو څوک پیژني نه خدا چې څوک ما پیژني نو قدر خدا چا سره قدر زرگر شناست قدر جوهر جوهری او قدر گل بلبل شناست قدر عنبر عنبری د زرو قدر زرگر سره د گل قدر د بلبل سره او د عنبر قدر د عنبری سره ور سره د هر شي قدر د قدرمن سره دغه قدر ور سره مشهور قصه ده کنه امام غزالی نقل کړی دا چې یو چرته استاد شاګرد ته سبق وایو علم وته ځکه نه وته بچي دین چې ډېر قیمتي شی دی
دا ډېر بېشبها قیمت لري، ډېر قیمتي شی دی. دا هغه به سپلی شلی د الله چنګیار راته دی، چنګیار ته ویلي چې زماره سپلی وګڼه، زه به تاله ډېر قیمتي شی درکړم، څه به راکړې؟ و زه به تا د دین یو مسله واخیم، د هغې ډېر لوی قیمت دی، پیدا ورک شه ماله اتانیز راکړه. دی راغلی استاذ ته وایي چې استاذ تا ما د دې سبق ویلی چې په هغې څوک سپلی هم نه ګڼي، سپلی او ته دا دومره قیمتي شی دی، دومره عزتمند شی دی. پوه شوی هغه ولې یو ملغلره ورکړې ده. وایي زه لاړ شه هغه ځای کې چې دا سبزۍ والا دی دله دا ملغلره ورکړې تا له پې څه بادرنګ ټیپر درکړي. هغه چې ورغلی شړل بډل سبزۍ والا نور څه نه خبر نه دی که نه، ده ته هم پته وه. نو چې هغه ملغلره وړي ده نو هغه ته ویلي چې دا ملغلره ده، قیمتي ملغلره ته مال په دې باندې سبزي راکړه. هغه ورته وایي چې پرېږده مړه څه قیمتي ملغلره زما شومان له بېسم پې ځان څه ټیکل میکل کوي، تا له یو کیلو چې کومه دی نو دغه درکړمه ټماټر درکړمه. دا چې نه مال پې دومره څه چې دا پې نه کېږي. واپس راغلی وجي ویل هغه خو وایي چې په دې به یو کیلو ټماټر درکړمه نور څه پې نه کېږي. صحیح ده. اوس یې هغه دکان جواهر فروش له ویسه او چې جواهر فروش له ملغلره ویوړه نو چا ورته وکتل اوس زر ورته راپاڅېدو، غاړې وله ورکړل، بس وایي چېرې جي کښېنې دلته او بستره ورسې ورته برابر کړه. دی حیران شي دا څه وایي. هغه ورته وایي داسې شی دی ستا دا ملغلره چې دی ډېر ډېر قیمت دی، زما دوکان د دې قیمت برابر نه دی، تا ته بل دوکان ښیم ته به هغې له لاړ شي، هغه جواهر فروش ډېر مالداره دی، دا به ستا نه واخلي، زما په دوکان کې دې قیمت نشته دی. دی راغلی بېرته استاد وایي هغه خو زما سره قیمت نشته دی. الله اصل خبر هم دا ده ته چې اول چې لاړې هغه چمیار سره د علم قیمت چرته و، هغه علم پېژنې نه. علم قیمت ته چا سره؟ د عمر فاروق سره. یو ښځه راغلې ده د خاوند شکایت یې کوو، قرطبي نقل کوي، ورته وایي زما را خاوند ډېر ښه سړی دی، ټوله شپه چې کومه دی عبادت کوي او ټول ورځ روژه او د بسترې نه دی خبر. نو عمر فاروق فکر نشته اوس که نه، هغه مسلې ډېرې چې کله مسلې پام یې نه وي، هغه ورته ښه سړی دی نو ته څه کوې؟ لږ ساعت بعد بیا هغې ښځې شکایت وکړو، بیا خبره داسې وکړه، په درېیم ځل چې وکړو نو هلته یو کس ناست دی ورته چې امیرالمؤمنین ستاسو پام نشته دی، دا ښځه راغله به خاوند رپورټ کوي، خو باادبه ښځه ده نو په ادب باندې رپورټ کوي. دی خپل شکایت کوي، وایي څنګه شکایت کوي چې دا خاوند زما حقوق نه پوره کوي. عمر فاروق وکړه هاو که نه ته ووایه، ویل چې هاو. ښځې ته پوښتنه کوي چې دا خبره ده. خاوند یې راوستو یار داسې شی دی دلته ته وایي یاره ته د دې ښځې پرې مسله پوه شوی یې که نه، ته یې دا فیصله وکړه. خاوند یې چې راغی ورته ستا څو ښځې دي؟ وایي زما جي دا یوه ښځه ده، یوه ښځه یې ده چې ښه فیصله یې ور وکړه. ویل داسې شی دی چې یوه شپه او یوه ورځ دا د دې ښځې ده، 3 ورځې روجې نیسه او 3 شپې ټوله شپه منځونه کوه، 3 شپې 3 ورځې دا ستا شوې، یوه شپه یوه ورځ د دې شوه. ښځې دې ته راځي؟ بلکل راځي یم. فیصله وشوه، خبره ختمه شوه. امیرالمؤمنین ورته وایي چې دا څنګه عجیبه فیصله دې وکړه، یوه شپه دې دله ورکړه او 3 شپې دې چې کومه دې سړي له ورکړه، یوه شپه دې ښځې له ورکړه یوه ورځ. هغه ورته چې په قرآن کې الله تعالی فرمایي چې مثنى وثلاث ورباع، د یو سړي دپاره د 4 ښځو اجازت خدای که نه ویل چې نو یوه ښځه دا یې کړې ده نو دا 3 ورځې ورته پاتې دي، دا اوس هغه نورو ښځو دي په هوا کې چې ګرځي را ګرځي نشته دی. نو دا 3 ښځې چې راشي که فرض که دویمه پسې رالاړي د دې دویمه شپه شوه، که درېیمه رالاړي درېیمه شپه شوه، که څلورمه شوه. عمر فاروق ته وایي چېرې ستا د خودي حافظې ته ستا د قرآن د مهارت ته زه حیران یم، زه بس ته ما د کوفې قاضي کړې، ته خو د قضاوت حقدار ته قاضي شوي دي که نه. اوس د هغه سره قدر وپوهېدو، په علم باندې پوهېدو. نو هغه ورته ویله چې د دین قدر د هغه خلکو سره دی چې په دین پوهېږي، د دین ورسره څه اهمیت ورسره وي، خو چې دین ورسره اهمیت نه وي نو هغه به څه کوي؟ هغه خو بس دا وایي چې پالتو کار دی، او چې چا سره دین اهمیت وي که نه نو بس هغوی واقعي ډېر خلک داسې راشي چې سړی ورته حیران شي. ګورې هغوی ډېر غټ قدر کوي. وختنۍ خبره ده، زه دلته وم غالبا 2000 یو ځای کې ختم و، به د بانډو کې بر اثر باندې کې دغه ځای کې چېرته ختم و. مونږ ټول روان وو، دا سپین ږیري تورګیري ملیان هم ټول روان وو. زه خو ورکوټ هلک وم، په هغه وخت اوسه د بوډا ښکاره وم، په هغه وخت خو زما ږیره هم داسې دغه نه وه. په دې کې یو غټ مولوي صاحب د سپین ږیری او پټکی والی دی، ښه مزدار او برابر، ټول
ټول سپینګیري تورګیره پرېښود او راغی زما سره اول غاړې مې نه وکړه بس زه د لاس نه ونیوم او مخکې کړم او دا ټول یې وروسته کړه او ټولو ته شکایت وکړه هغوی اشنا و ما نه پېژندو ویل عجیبه خبره ده وایي مونږ دې وروستو کړو بوډاګان یو دا کشر هلک دې مخکې کړو او ورته ویلی دا کشر زما استاد دی او تاسو زما ملګري یې 95-93 سال عمر به و زه حیران شم زما کم طرفه شاګرد شو نو هغه ورته بیا ویلې داسې شی دی چې تاسو ته هم د درخواست کومه چې لاړ شئ یو ځل دوره تفسیر دې وکړئ ما ته پته ده چې دې خو اوس فارغ شوی دی 2 کاله شوي دي خو زه درغلی وم خال ته او اوله ورځ به ما څه چل دی دوره تفسیر دی زه لږ ساعت کېناستم وای بازار ته راغلم او ځان مې قرآن مجید او کاپۍ واخېستې ولاړ او کور نه کاپۍ او قرآن مې دا هر څه مې تېرې کړي ما یو 10 ځله به دوره تفسیر کړی د غټو غټو شیخانو نه او دا مله دې هلک نه لیکلي تاسو وایي دا چل دا والا وګورئ او دا نور مې د نورو شیخانو لیکلي دا هم وګورئ چې په قرآن باندې څوک پوهېږي پر صفت نه کوم د هغه سره د علم قدر ورسره او بیا ویل چې تاسو ټول به تقریر نه کوئ دله به د اوس موضوع ورکوم 2 نیمې ګنټې په هغې تقریر کوي ما د دې وشیه او خو موضوع دې سره راکړه چې په هغې باندې 10 ګنټې تقریر کېدو شان صحابه راکړه شان صحابه خو زما بس بهترینه موضوع ده پیغمبر صحابه حالات بیانول ما ورته ویل چې ماسخوتنه پورې به کېدې اوس به صحابه شان نه ختمېږي لکه دا شان هسې شان دی علم قدر ورسره چا سي د علم قدر ورسره کنه هغه خلک نو دا خلکو سره د علم قدر ورسره نه وته چې ملغلري والے چې کنه ملغلره او پیژندل خو تانه د پیژندري تاسو دې کومه خبر نه اصل خبر همدارا چې کم خلک هغه عزتمن راوي ته پته نو چې کله وې چې قدرې ته پته ولګېدل چې تاسو کې وې زه خو د الله بنده عمر بن الخطاب الفاروق ته امیر المؤمنین عمر بن الخطاب الفاروق زما هم دي بنده ته چې ماته دعا وکړه او ایسته ته پجاړه شاو د استاد بارک نبی علیہ السلام فرمایلی ته مستجاب الدعوه است دعا قبلېږي نو ځکه زه وایم دعاګانې هر چا نه غواړي خو د ژوندونه او د فاسقانو فاجرانو مشرکانو نه مغواړي چې هغه مشرکان تاسو ته دوا کې دوا الله سوچت کې یا الله په وسیله د پلانکی او د وسیله پلانکی باندې کوي د کارو کې نه هغه نه هم غواړي کلک موحد تورشا کلک موحد تا کاغه پلار دې کتر دې کرور دې ک استاد دې ک جماعت امام دې او کبل مشر دې خو چاغل اورل ډیر خلک داسي نبی علیہ السلام عمر فاروق رضی الله عنه روان عمره له او ورته یا رسول الله عمره له ما ورته ورا چرته موږ په دعا کې هیر نه کې موږ ته کوم دعا کوو کله چې عمره لذي کنه حج لذي د خلکو سره ملاو شه دا سنت طریقه ده لیکن چې بیا راځي نو قبول بیا پرې دا سنت نه را لذي قبول ډوکړي اوس خو قانون تقسیمی کې خطه پورته تاسو په کلی کې شروع شوی قانون تقسیمی کې اوس تاسو د ماشومان چې کله پیدا شي هغه د پاره چې هغه دغه ملاو هي بټ دې ملاو هي نو دا هغه د پاره چې نو قانون چاپ کړي دعوتونه ورکو الله د يهودو سره ورنال کا ها دا د يهودو طریقې دا مال نه ډېر حرامي شی دی غریب سره وري نه کوي دا ډاکټر سیب دی او دا منیجر سیب دی او دا پلانکی سیب دی او دا پلانکی سیب دی دا پیسې سره غلي دي او دا پیسې خو یو حرامي شی دی چې غلط سړی لور کې دی غلط کې او چې خسړی لور کې خسړی شي نو بس هغه به شروع وکړي څه شي باندې په دې حرامي توبونه باندې شروع وکړي دا د يهودو عیسایانو دا چلنونه کې ودونو کې دغه چلنونه کې او خانه دا کې او منبته ولګو پلان کې لګستان خپل دین یې دی د نبی عليه السلام عيد میلاد النبي کله مناو شوی دی پیغمبر په خپل مناو کړی دی دا خو د خلک د پیغمبر په وفات باندې خوشحالي مناوي د پیغمبر په وفات باندې خوشحالي مناوي 12 ربيع الاول د پیغمبر وفات ته راجح قولم دار اتفاقی نبی عليه السلام په 12 ربيع الاول وفات شوی دی د دې مليانو نه د دې میلاد النبي د دې بلدین استادانو خو بډایګان خځې په خوانه تکړوي چې بډایګان به دې ته 12 وفات وایو 12 وفات تاسو ته 12 وفات نه وایو 12 وفات د نبی عليه السلام یقیني د وفات ورځ ده تر وفات ورځ باندې خوشالي مناوي او عمر فاروق جړل او صحابه جړل او تابعین جړل د جلا په دې باندې تخلدا کې او د عيد میلاد النبي مناوه عيد میلاد النبي دی اول خو پیغمبر نه مناو کړي یو نیم لک زیات کم صحابه د یو لک نه بر دي دا واوري د یو لک نه یقیني بر دي دا څومره دي نافذ ابن حجر خو چې 1,14,000 دي دویم نمبر قول نووي نقل کې 1,24,000 دي
1,28,000 1,34,000 1,38,000 1,50,000 دا به کې اقوال دي. راجح قول دار چې 1,14,000 دي. 1,14,000 صحابه عید میلاد النبی نه مناو کړي، پلکاو تابعین نه مناو کړي، تبع تابعین نه مناو کړي، تیر کوم دغه نه مناوي. دا پیغمبر شقان دي. پیغمبر شقان خو د پیغمبر د پاره ځان جان مال دولت عزت ابرو هر څه ختم کړو. نه پلار پیجندلو، نه مور پیجندلو، نه تر پیجندلو، نه نسب پیجندلو، نه مال پیجندلو، خاندان پیجندلو، او نه تکلیف څه پروا یې و. خو بس مینا، فقط مینا د الله او د رسول سره. او زمون خدای کار دی، ټول کار د دنیا د پاره کو. نا ورته ویل چې ته الله بندې استا په بارک نبی له سلام ته ویلي، ځکه قران نقل کوي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه. په دنیا کې چرته څوک تاسو پیغمبر نشي خودله چې هغه پیغمبر ژوندۍ د راحتونو سره تیر شي. د پیغمبر ټول ژوندۍ د امتحاناتو سره تیر شي. آدم علی السلام ته وګورئ، اوس د اسمان نه راکوس کې امتحان شو، کله په یو ځای کله په بل ځای کله په بل ځای، بیا درد او غم، کله بدل زوی درد درکې او کله بدل لور درد درکې او کله به خزه درد درکې او کله به یو ورور او کله بل ورور او کله د ماحول او کله د معاشره او کله حکومت، ټول دردونه. دا ځامن چې کې ځان ټول دردونه دي، دا بچی ټول دردونه امتحانات دي. اول به سره یو غم در سره، بیا به سره بل غم در سره، بیا به سره بل غم در سره، غمونه وي. اول به غواړي یا الله مال زوی راکې، بیا چې زوی پیدا شي پروردګار وي د غمونو مخلاص کې، چې پودري نشي چرسي نشي او چې بدنام مینه کې داونه کې دا غم بدر سره. بیا به د غیزان د کوجدنو غم کې، بیا به د واده غم کې، د مرګ پورې غم دی. اما کولو کې چا ویل زمونه لکه مازور اور په زامنو سکه لونه غواړل چې وری مال خو جلور الله درکړ، لکه تربیت یې وکړه، واده شه خاوند دې پېښ او کار یې پېښ شرم دی هغه ته پسر کو یې دې اخلاص شي. او مال زوی د مرګ پورې د غاړي ور د مرګ پورې اواز کې انډر پلي کړی دا، اواز کې پلان کې کړی لور وخه انډر پلي کړی دا. ها تاسو دا وایي ځامن لاندې ځامن باندې اواز کې دا چلو کو، اواز کې دا چلو کو، پلار غریب مجرم د مرګ پورې منډي، د مرګ پورې منډي. چې ملکیږي نو په خپل باندې سړي پریشانی وي چې پریشانی ده حضور الله څخه کېو. ټول دغه پیغمبرانو ټول ژوندۍ د امتحانات. ابراهيم عليه السلام ورته وردانګي د امتحان دی، وطن پردي هجرت کې د امتحان دی. نبی عليه السلام هجرت کې د امتحان دی، خپل مکه نه پر خوده. او د نبی عليه السلام د یو سترګي د اوخ کې په ذریعہ باندې یو اوخ کا د دنیا د هلاکت لپاره پوره و، لیکن الله دنیا نه ورانه ولا. د دنیا الله نه ورانه د ذریعہ برازي کله یو ځای کې کله بل ځای کې کله بل ځای کې، یو علاقه بغیر کېږي بل علاقه بغیر کېږي. سبي دنیا الله ټول نه ورانه تر هغه وخت پورې چې اخري پرد نه راغله، اخري روح دنیا ته نه راغله، تر هغه وخت پورې دنیا نه ختميږي. کله چې انسانانو ارواح ټول لاله او چې کوم په تقدیر کې د مخلوق لیکته چا پوره شو، اوس په دنیا چې کوم ځای بیا سکیږي دا به ختميږي. ظلمونه وکيږي، ظلمونه چیرې پلان کې چې ظلم وشو، سوچونه فکرونه کوي، داخله کول نه ورکیږي. یاره دا پلان کې ول نه ورکیږي، الله دې څنګه ورکیږي. ګوره دا خبره یاد ساته، که دنیا ورانې دلې نو د عثمان ابن عفان رضی الله عنه په شهادت باندې ورانه شوې. هغه ته ټول عمر فاروق هم شهید شوی دی، علي بن ابي طالب هم شهید شوی دی، حسین هم شهید شوی دی، حسن رضی الله عنه زار ور کې شهید شوی دی، عبد الله بن زبیر هم شهید شوی، بلا صحابه شهیدان شوی دي. لیکن عثمان ابن عفان ته سوی مظلوم شهید وي چې خلیفہ چا تړل نه دی. هغه خلیفہ په یو کور کې محصور دی چې یو خزه ور سره ده، وبول نه ور کې ډوډۍ ول نه ور کې خوراک ول نه ور کې بات نه پریدي. کما خلیفہ دی هغه خلیفہ دی چې فرشتي کله راتلی نو پروردګار ته حکم وکړو چې عثمان ابن عفان غسل کوي، نو تاسو بهر ته ځئ. د غسل په دوران کې وداغه سره سره کنیکشن دی. دومره حیادارو نبی علیہ السلام ناس ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی د خپې د پندای مبارک ښکار دي دا لنګ راوچت کړل. نبی علیہ السلام ورته کړی دي نو چې بس همیشه د پاره باندې سوم مبک مناسو
دا خو ستاسو زموږ ذهن دی سوچ دی چې مولوي صاحب دی داسې جوخت بناسي سوچ هلکه دا څه فالتو سوچ دی نبي علیه السلام به کله سملاستی و کله به یې خپه په یو بل اړول وه کله به ولاړ و کله به خندل کله به خوشحاله و کله به ګپ لګو دا ټولې خبرې پکې وې خو د شریعت خلاف کار به نه کوو د شریعت خلاف کار نه کوو نو نبی علیہ السلام بس دسی پروت ته ډډه لګولې ده او د خپې ښکاري لنګ راوچت کړی دی ابوبکر صدیق رضی الله عنه سلام یې وکړو سر ورته حرکت هم ونه کړو هغې د ښی طرف ته کېناستو عمر فاروق رضی الله عنه راغی او سلام یې وکړو د ګس طرف ته کېناستو هم نبی علیہ السلام حرکت ونه کړو خبرې ورسره کولې و چې کاته په هغه ځای کې دروازه کلاو شوه عثمان ابن عفان رضی الله عنه نبی علیہ السلام زر کېناستو خپل لنګ یې برابر کېناستو عمر فاروق ته فرمایي چې د الله رسوله مونږ رالو تاسو حرکت ونه کړو او چې عثمان زور الله وته تاسو زر کې پاتې دی هغه ورته وخندله ویل چې هغه د هغه ځای نه قتل وې چې زما پنډۍ ښکاري آپ زر کاله کې دلته نه راتلو تاسو هغه نه معلوم څومره حیادار دی پاکه څومره حیا ده ان راتلو او چې کله ما هغه لنګ کته ګنو وسره هغه حیادار انسان تلاوت تناسته قرآن ته او د قرآن په پاسه شهید شوی دی بالکل خوځېدلی نه دی بس ولګېدلو سره چې کوم لاړو قرآن ته حافظ ابن کثیر نقل کوي چې فسيكفيكهم الله السميع العليم تلاوت دغه ځای ته را رسولو او په دغه ځای باندې په دغه صفه باندې هغه نه پرته اوس هم مصحف چرته دمشق کې کوم ځای کې دی پای کې اوس هم هغه نه پرته راغلی دې ته ویل کېږي مظلوم شهید او هغه مظلوم شهید خو ډېر خلک مواله دي چې کله عبد الله ابن سلام رضی الله عنه خلکو تقریر کولو ته ویل چې خلک واوري که تاسو عثمان ابن عفان شهید کو تاسو د زمان د قیامت ورځې پورې روغ نشئ دا هر څه به منتشر شي او چې کله هغه شهید شو کنه په دوه جنگونو کې 60,000 کسان چې کوم دی لاړه 60,000 کسان ولیکن دنیا بیا هم دنیا ده هغه مظلوم شهید شو ولکه دنیا ورانه دلې دا په شهادت ورانه شوی ورانه نشو دنیا په خپل ځای باندې او هغه ظالمان ته سزا ورکړه فردن هغه په بیزتی په مرګ باندې مړ شو د بیزتی په مرګ باندې تاسې شي امتحانات دا دنیا ده دا بچلیږي صحابه امتحانات امام قرطبي نقل کوي مخکې بار تاسو دا اورېدلې جمله چې عمار رضی الله عنه یو ځل فرمایي چې بلال فرمایله ماته چې ما خلې په دنیا کې ټول نه سپک سره دی نعوذ بالله سپک چرته د ټول نه سپک ځخ کارونه چې ولي وایره بس ټول دنیا ما ته سپک ګوري څوک را باندې لاړې راته کی څوک را باندې غشان راځي څوک په کانو ولي څوک می جدان هغه وਹੀ د پاسه باندې غټ غټ کانی واړی او بیا را پسې خلک راوځي په سونو باندې او په خپل کې پړی واچي او رامي کوي او هغه بوتها بت قریش پوری تقریبا 8 کیلومتر لار د مکینه دا چې نه پوری مارا کوي او بس پروت بیا هفته درې سلور ورځې 15 ورځې بهوشه او نبی رسول الله او الله تعالی هغه ورته قتل د الله د نظر نه پناه نه د الله د نظر نه پناه نه د رسول الله د دعا نه پناه اینه خو امتحانو کمال ته رسو کمال ده نه خو ما سره سوچ داره چې کله معمولی غوندي خبره شي او چې د سړی دردمن شي بیمار شي وګوره کنه زما خیرو خپل خیری نه ځان ته دعا وکړي چې خشي خیرو معمولی د سره چې ورانه شي هغه بیمار شي تبه ولا راشي دی وګوره کنه څنګه چلو شو لکه هغه بیمار شو کې دې شستانه ډېر بهتري دا بلال جنو د نبی علی سلام په نظر کې څنګه و د الله په نظر کې څنګه و نه هغه ول چې عمار فرمایي چې بلال دا فرمایل ما چې نه ته ډېر عزتمن دی ډېر قدرمن دی ولیکن بس خلق ته ظالمان دي تاسو له سزا درکې هغه انسانو چې هغه لوی قدر الله په دنیا کې بیا ورکو او په آخرت کې څومره قدر ورکو نبی علیہ السلام ته فرمایي چې بلال چې معراج په واقع کې تله مته په جنت کې زمانه مخ روان وي خو دې کشاره کو دا څه کې څه عمل کې ناغه ورته یا رسول الله عمل خو سره کوم مطلب دی ممتاز عمل خو بل نه کوم چې او د څه کوم نو دا تحیت الوضو کوم درکا ده نو تحیت الوضو په خپل ځای قدر دی وریات ساتي خدا د تحیت الوضو جواز نه ده دا هغه د امتحانات او قربانو جواب د امتحانات او قربانو لہذا سو لوی کمال ته جګمدن الله تعالی او رسول الله په سجده رسول دی په امتحانات رسول دی دا په مرتبه چي دی دا په هغه رسول دی
دغه شان هر صحابي هر تابعی زندگی تیر کړی دا داسې نه تیر کړی چې هغه بیکار زندگی او امتحانات پکې نه راغلي بلکې سره امتحانات پکې راغلي عظیم امتحانات او دا ټول پاس کړی امام بخاری ته وګورئ څومره غټ سړی دی تاسو ته پته څومره لوی قرباني کړې ده هغه ما چرته د دې ګناه تصور ته وګورئ کنه معصوم نه دی او نه صحابي دی او نه تابعی دی نه مرتبه صحابو ته رسي او نه مرتبه تابعین ته رسي خو لیکن مرتبه ته ګورئ د ګناه سوچ ته ګورئ هغه چې کله ما قران مجید وکړه سورۃ حجرات ارشاد الساری علامه قسطلانی نقل کړي په مقدمه کې و چې کله ما سورۃ حجرات وکړه په دې کې ما وته چې غیبت یو حرام کار دی ما دا ورځې نه رستو غیبت نه کړه او هغه زما دا یقین دی چې دا الله سره ملاو شم ما په عمل نامه کې غیبت نه چې دا الله سره ملاو شم نو زما په عمل نامه کې غیبت نه و تاسو سوچو کې دا غره دی د ګناه د ساتل نه د دې ګناه نه شرکه غیبت مې نه کړه ته به شرکه معمولی خبره ده دا خبره دومره عامه ده هر څوک کوي مونږ چې په دې محراب کې نه سلام جو ګرځو او دلته خاطب دوه کسان کې نه غیبت شروع وو دا کنه لګا ولې مولان ځان پاکي او کوم شروع تاسو چې دوه کسان کې نه سګوي غیبت نه کوي خزي چې دوه خزي کې نه سګي غیبت نه کوي سیاسي کمانډران چې کینی دی ور سره غیبت نه کوي محفل شروع کوي د غیبت نه ختمه په غیبت باندې معلومه ده شي په دې وخت کې سړی ځان د غیبت نه ساتي ډېر نو ګناونه ځان ساتل شي او په دنیا کې بعضي خلک دم یو مرګره یو مغل دلو هغه چې په محفل کې چا خبره کوله او بس دبا اوته مړ په قلاره کې نه خپل خبرې کوي خو چې نه وکړای سي د منډه کې وګونه کې به ګوت ورکې سبب وته او یو زموږ یو ساده مولوی سی والله دې جنت فردوس ورکې وفات شوی هغه یو کسته ویل هغه ورته ویل چې لکه تر دوی سره ګرځي زموږ سره نه ګرځي ګپ کې ورته ویل یاره تاسو سره نه چم ګرځي ول چوري ول تاسو چې ګرځیدل او مکنه او کومه قیمتونه میکړو زه په ټولو خلکو ګرځیدل ما یو ځل معاف کړم کور ته وسیتلې او دروازه ته وال لاغه ته چې خانه معاف کې مینه کنه زمانہ ویسے جلدی کړه استا خلاف دا ویلي وتا کې نشتی یاشته خنده چې دا سړي انسان دی کوم معاف کړي څومره خټ سړی دومره عظیم انسان دی وای تاسو نو نه ګرځم ولوري بیا معافي نشم غوښته لیکن هغه امام بخاری څومره په بيدردۍ په تکلیف سره دنیا نه لاړ ها سوچ چې وکړه کنه دا ساده جمعات یو مولوی صاحب دی کنه خلک په عزتۍ د جمعات نو باسي تاسو به څومره خپه کیږئ ها د کلی یو مولوی صاحب د مدرسې یو مولوی صاحب هغه سود مدرسې نه په زور باسي په عزتۍ باندې او دې امام چې هغه 90000 کسان چې او پات کېدو 90000 کسان د بخاری ادا کړو 90000 کسان او د خپل کتاب د جمع کولو د لپاره ټول عمر صرف کړو خپل سر تور سر ګرځا او حدیث را جمع شپږ لکه حدیث را جمع کوا دا غي نبی کتاب برابر وا خوراک نه اسکاک نه نور سنا نه د لباس غم نه د تیزار غم نه د ټوپۍ غم هیڅ غم نه بیغم دې سره روانو شپه ورځ دا بلګیاو لیکن چې کله بادشاہ د وخت بادشاہ د علماء سو په اشاره باندې د کلی نه استو جلاوطن کو او ورته څه څوک به سره زینا پلاره کې لاړو وفات شو بس خبره ختم شو امام ابن تیمیه رحم الله هغه چې کله حکومت جلاوطن کو کنه د ونی لاندې بناسو کتاب به لیکلو ناغه چې کله اخري ځل باندې د دمشق په قلا کې چې هغه دغه شو ګیر شو نو بیا حکومت ټینګول نه شو لکه یاوي ته پته و چې خلک بهر چې هغه ټول بس په اور کې دی هغه وزیره بسي نو حکومت هغه جلاوطن کو خدای جلاوطن د شپې وکړه ورته ویل چې تبه نه بسره کتابي نه بسره قلمي نه بسره دواتي نه بسره کاغذي نه بسره شاګردي هیڅ شی در سره نه خپل لخوا سبتور سره بځي هغه خدل ټیک زونه اج به سی وته د شپې سار شپون کې روان دي یره نشي کتلې چې را دي غټي د چا ډډه لګول نو چې هغه راغی چې وکړه د شیخ الاسلام دی ابن تیمیه رحم الله دی بس چغې کړې دي ګړې پرې چغې کړې دي داغه په جنازه کې بے اعلان په ځنګل کې 1.5 لک خلک په جنازه کې 1.5 لک
دا بعضې خلک وایي که نه دا پلانکي مولانا صاحب جنازه وه پلانکي شیخ صاحب جنازه مو ګڼه وه پکې دا خلک ریاکار نه دي دا الله راولي دا نیکان صالحان دي دا دې خلقو له الله تعالی را رسوي د هغه جنازې له چې کوم یو نیم لک خلک را رسېدل یو نیم لک کم بادشاه چې په هغه باندې جیل خجول او جلاوطن کړه هغه بیا پروت و چغې ایستې په لاره کې پروت و چې دا مې څه کړي دي دا معصوم ظلم کړی دا امتحانات د دنیا نه غلاړه امام ابو حنیفه رحمه الله منصور بادشاه قضاوت نه قبلولو او ته چیف جسټس شاول چې نه ته ما ته چې بیا دې فیصله وکړو ظالمانه فیصله زنه کوم هغه جیل ته دلته کو د جیل نه لاړ جیل کې وفات شو د جیل نه راوېست دا خلکو دا امتحاناتو دا مسلمانانو دا ایماندارو دا کره خلکو تا زما ستا په شانتي نه و زما ستا ور یو خبر یاد ساتئ زمونږ چې نن سبا څه کېږي ګوره دا ټول عذابونه دي دا د زنانو د بیماریانې زیاتې شوي دي که نه بیماري به ورته وایو نو پښتو ده که نه بیماری د هوا به یې نه شروع شوې ده عائشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه السلام نه تپوس وشو بیماری هغه ته ویل چې دا بني اسرائیلو کله د بني اسرائیلو ښځو په حاشي شروع کړه نو دا بیماري پې زیاته شوه اوس دا بیماري په زنانو کې 100% زیاته ده 100% دا ولې په حاشي اوریاني زیاته شوه ده په دې زنانو کې په بني اسرائیلو کې په حاشي اوریاني زیاته شوه بیماري پې زیاته شوه د کوم مخصوص بیماریانې زنانو چې دي په دې زنانو کې په حاشي اوریاني حد ته رسېدلې ده تاسو راشئ تپوس وکئ چې په سلو زنانو کې چې دی نو دا 98 چې کومه دا سړي دا سختي بیماری دا ولې عام ماحول کې بیماری په حاشي اوریاني زیاته ده پرده نشته حیا نشته هر څه ګډوډ دي دا ردی وځي نو ریاض ساتي چې کله کله مونږ ته راځي ځان به ګوره اسنه چې عذابي هغه سفیانی ثوری رحم الله خبره به ګوره امام غزالی نقل کوي قرطبی نقل کوي سفیانی ثوری رحم الله فرمایي چې کله زما اس ټوپ وهي زه خپل اس را کوشم مونږ خو چې کله معمولی څه چلو شي مونږ را کوشو بل ته ګورو الکه بل ته مو ګوره ځان ته ګوره هغه زما اس چې کله ټوپ وي زه اس را کوشم او چې دا اس را کوشم او خپل ځان تر سر نه تر خو پورې وګورم بنده څه دی کړی ظلم دی کړی زیاته دی کړی ګناي کبیره دی کړلا نو چې کله ځان ته وګورم او ما سنې کړی بس خوشاله شم او سم خوشاله شم چې امتحان دی په امتحان باندې الله درجه اوچتای عذاب نه دی خو چې کله ځان ته وګورم او ما یو ګناه کړی ظلم می کړی زیاته می کړی بربریت می کړی کبیره می کړی په غیر باندې عذابونه نه راځي په کبایر راځي په حقوق العباد باندې راځي نن زمونږ حقوق الله کې دومره کوتاهي نه کوو په حقوق العباد کې ټوله کوتاهي کوو تنګول لیو خفه کول لیو دردمن کول لیو زخمی کول لیو کنزلی کول لیو غیبت کول لیو چغلی کول لیو کینه دا او بغض دا او حسد دا او حقوق والی تاسو نه ګورئ دا ټول حقوق العباد دا په عمل کېږي او حقوق العباد کې صغیره نه دا ټول کبایر دي ټول کبایر نو هغه چې ځان ته وګورم چېرې ما څه نه دي کړي خوشحاله شم چې امتحان دی او چې صحیح بیا خفه شم چې عذاب دې زه توبه وباسم مونږ هم دا پکار دي هر شی چې راځي که بیماری ده که غریبي ده که فقیري ده که درد دی که خفګان دی که څه اول ځان ته وګوره چې که به تا کې څه کبایري ظلمونه او زیاتین ته پوه شي دا عذاب دی توبه وباسه حقوق ادا کړه او که څه نه نو ته پوه شي دا ورسره امتحان دی بیا خوشحاله شي نه پیغمبرانو کې څه نه و په صحابو کې څه نه و په تابعین سره ټول امتحانات او زمونږ دا الله دې خیر کې 90% به عذابونه 90% به سي عذابونه ځکه جبه ټیک نه ده غوږونه ټیک نه دي لاسونه ټیک نه دي امتحانات ته ټول عذابونه دي قهرونه دي لکه دا سلسله روانه ډېر تیزی باندې او نن سبا خو ما خالج ګناه ته ګناه څوک نه وایي دا د جمعات کې ناس چې څو خبره سامعين یې ته شو سامعين زیات دي نور ګناه ته څوک ګناه نه وایي هر شی چې کومه بعضی خبري هغه منبر باندې سړی کولای نشي سړی بد ښکاري زه خو بد ښکارم بل مولا به نه ښکاري زه بد ښکارم زه نشم کولای د کلیو د علاقې خبرې نشم کولای چې څومره چې کومه ده نو مونږ ته اطلاعګانې راځي څومره مونږ خبرې وو بس څومره وسم کېږي هغه شانتي کوو چې یاره کار برابر شي او چې نور نه کېږي بس په دې زړه کې دفن شي څه دفني چا ته پته نشته دی چې یاره پلانکې څنګه دی مونږ ته پته دی خو مونږ چا ته وایو نه یعنی ماحول داسې دی ټول ماحول قسم دی د یو جټکې سره د ختمولو ماحول دی
خو الله تعالی ډېر صابره ذات، ډېر صابره حلیم ذات دی. هر صحیح نه خو لیکن یو وخت دی، اذا جاء اجلهم دی، بس هغه اجل دی، هغه اجل چې کله راشي بیا به خبره ختمېږي. خو زمونږ دپاره خو تباهي ده که نه، زمونږ دپاره خو هلاکت دی. خپل ځان پاکول پکار دي، خپل عقیده، خپل عمل، خپل سوچونه، خپل فکرونه، خپل کینې بغضونه د دماغ صفا کول پکار دي. او د مؤمن زړه دا به شفاف وي، صفا. غلطې مشورې چاله مه ورکوئ، دا مشوره به نه ورکوئ. ډېر خلک راغلي زما نه خفه دي اوس خطونه راوړلي وي چې یاره جي دا ما یو زوی د یو زوی له دا شی ورکړه دا بل مې ختم کو ما بې دستخط نه دی کړی، ما ته روغلی ونې دماغ دې خراب دی، ظلم دی. یو کس دی زما ډېر نږدې ملګری ما ته زما دا یو زوی چې دی دا ډېر سرکشه دی، زه چې دی نو څه چل کومه دا یو صحیح څه چې کومه دی دا پرې بل زوی پسې زیات لیکم، ما چې نه ظلم دی، سرکشه دی، الله ته پرېږده کوي به تقسیم به د انصاف کې ښه دی که بد دی. چې کله مړ شي نو هغې له الله تعالی چې کوم خپل حق ورکړی نیم به دا دي نیم به دا دي. ته به ظلم نه کوې، چا ته غلطه مشوره مه ورکوئ. نن ټول خلک لګیا دي دومره دومره چچ چچ ګیرې پرېښې دي او غلطې مشورې خلکو له ورکوي. په غوږونو کې ورته خبرې اچې کورونه یې وران کړه او هغه په دې ګیره باندې خطا شوي، دا ښایسته ګیره پرېښې ده، نو ګیره خو ښایسته ده خو دا سړی ښایسته نه دی. ګیره خو یو بهترین واجب او سنت دی، خو لیکن د زړه چې کومه دی ګندرې دا د شیطان او د خبیث ابلیس چې کومه دی زړه دی. نو دې څه کوي بس دې هلکې هغې ته خبرې کوي ټوس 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 صفا خبره ورته وکړه که نه ته به غلط یې. ورور دا کار مه کوه، بې عزته کېږي، ذلیله کېږي. نه دا به ته مشوره ورکوي د جوړ خبره باندې د توړ بس ورانول کورونه ورانوه او زړونه ورانوه او ورانې راوله او څه کوه. څوک د تعویذونو په ذریعه باندې ورانې راولي او څوک چې کومه دی جادو په ذریعه باندې او څوک د زبان باندې. دا زبان د جادو د سحر نه بدتر دی، ډېر خطرناک دی. دا زبان نه دی، دا ډېر خطرناک دی. هغه جادو منتر به یا کار کوي یا به نه کوي، هغه تعویذ به یا کار کوي یا به نه کوي، هغه خزانه سیم غرق کړی دی، لیکن دا زبان دا ډېر کار کوي. یو ځل ورته خبره وکړي، بیا ورته خبره وکړي، بیا ورته خبره وکړي، بس زه خو یم چې انسان دار یې سړي زړه نه غم اوچت کړي. ته ورشه ته ورته ووایې چې یاره جي یو دوه خبرې ورته وکړي د هغه زړه خوشحاله شي، لکه تا خو زما غم ختم کړ. ټول عمر چې کومه دی د هغه دغه احسان د هغه مخې ته او چې دا چا پکې ورانې راوستې نو د هغه بیا پوه شي، بیا ورته خیرې کړي الله دې پلانکې تباه و برباد کړي، الله دې غر کړي. نو دې ما له نه وی راغلی، شیطانې نه وی کړی او ما دې صحیح خبره کړې نو ولې به ما داسې کولی. ولیکن داسې کوي الله تعالی دې موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي. او چې څنګه دا مخونه سپین کړي دي که نه داسې الله زموږ دا زړونه سپین کړي. ځکه چې مخونه سپین دي خو زړونه چې کومه دی تور دي. الله دې زموږ دا زړونه پاک کړي د کینې نه، د بغض نه، د حسد نه، د نفرت نه. او الله د مسلمان په زړه کې د مسلمان د حقوقو د پوره کولو او د آدابو چې کومه طلب ته او کوم طاقت ته دی الله پیدا کړي. وما علینا البلاغ.